السلام علیکم. زمانم اکبر دی، تاسو څنګه یې؟ خیر دی، حالت ښه دي؟ امید لرم چې تاسو ټول به ښه یې، خوشحاله به یې، جوړ به یې، تازه به یې. زما دا نن سیکنډ ویډیو ده د ایم ایس ورډ. ایم ایس ورډ فرست ویډیو ما کړی وه، په هغې کې ما د ایم ایس ورډ باره کې لږ شارټ تعارف کړی و، لږ مختصر غونته ما یې ویلی و چې ایم ایس ورډ باره کې به څنګه کار کوو، دا څه حساب کتاب به وي په دې کې. نو نن سیکنډ ویډیو ته که چا هغه فرست ویډیو نه وي کتلی، نو د هغې لینک به زه ډسکرپشن کې ما ورکړی، تاسو بیا وګورئ، ډسکرپشن کې به د هغې لینک وي، هغه ویډیو تاسو اول وګورئ، نو بیا په دې کې به تاسو ته لږ هیلپ ملاوي. دا په دې ویډیو به تاسو لږ په اسانتیا سره بیا پوهېږئ که تاسو اول فرست والا ویډیو وګورئ. نو راځئ، چا چې فرست ویډیو کتلی بیا سیکنډ ویډیو کې سټارټ اخلو. نو ایم ایس ورډ ته به راشو، دلته کې کلیک کړئ، تاسو ته ما ویلي دلته کلیک کړئ، ایم ایس ورډ تاسو کلیک کو او انټر مو کو. ایم ایس ورډ تاسو ته کولاو شو، صحیح ده. بیا دلته کې دا خبر خو ما تاسو ته ټوله کړې وه فرست ویډیو کې. دا دلته کې موږ اوس په بلینک پیج باندې کار کوو، که نه په بلینک ډاکومنټ باندې کار کوو. نو دلته کې ما دغې باندې کلیک کړو، ټیک ده. اوس دا وګورئ، مخامخ چې کوم تاسو ته ښکاري دا ټول د ایم ایس ورډ انټرفیس دی، دا ایم ایس ورډ انټرفیس، صحیح ده. د دې خپل نیمز دی، لکه ګوره زه دا چې کوم دی که نه، فایل، هوم، انسرټ، ډیزاین، لی آوټ، دا ټول ټیبس دي. بیا دې کې دا ښکته چې کوم دی دا واړه آپشن دي، ته ریبنز وایي، صحیح ده. د دې زه تاسو ته دا مخامخ یو تصویر لګوم په دې ویډیو کې. تاسو وګورئ، د دې ټول چې کوم دی خپل نیمز دي، د تاسو کتلی شئ د سایډ ته، دا ټول چې کوم دی د دې خپل نیمز دي، صحیح ده. دا تاسو دې نه سکرین شاټ اخیستی شئ، او دا چې کوم دی نو زبردست طریقې سره وګورئ چې دا تاسو ته بالکل ذهن کې کینی چې دا هر یو څیز تاسو خپل نیم بیا درته ځي، صحیح ده. ها، بیا راځئ مخکې ځو، دلته ګورئ که نه په دې پایل باندې زه تاسو ته کار اول وایم. نن به زه تاسو ته په پایل او په هوم باندې خبر کوم. په هوم کې به څه ځای پورې کار کوو، ځکه چې ټول هوم بیا وایم بیا ویډیو ډېره اوږده کېږي. نو اول راځئ پایل ته، پایل باندې ما کلیک کو. نو دې کې ګورئ که نه دا ریسنټ اوپننګ دی که نه، تاسو ته خو ما ویلي که نه چې ریسنټ اوپننګ کې تاسو لکه یو مطلب اوپن کوی شئ، دلته کې اوپن باندې کلیک شوی دی که نه. اول راشئ انپو ته، ګوره مطلب دا تاسو ته د دې ډاکومنټ انفارمیشن درکوي. ګوره که نه دا تاسو وي که دا دې باندې تاله لګول غواړئ، په دې خپل ډاکومنټ ته تاله لګول غواړئ، مطلب لوکی یې. نو که چېرته بیا ستاسو دا فایل څوک اوپن کوي نو نه به کولاوېږي، دا ستاسو کوډ به وي پې. په هغې به مې یاد بیا چېرته یو ویډیو جوړ کړو او کوډ به پرې ولګوو، صحیح ده. بیا تاسو که چېرته غوښتل چې کوډ پرې ولګوه، نو زه به د هغې باندې بیا یو ویډیو وکړم او کوډ به پرې ولګوو، صحیح ده. او دا ښکته آپشن والا دی مینیج ډاکومنټس. دې کې یو تاسو سره یو داسې ډاکومنټ وي چې تاسو پکې کار کړی وي او ډایرکټ درته سیسټم بند شوي وي، یا د لیپټاپ بند شوي وي، یا د باندې بجلي تللی وي، یا څه قسم ایشو راغلی وي، تاسو هغه ډاکومنټ تاسو سیو کړی نه وي، نو هغه ډاکومنټ بیا په دې ځای کې پروت وي، هغه چېرته هم نه ځي. خو دا مطلب ګارنټډ نه ده چې هغه به تاسو سره خامخا دې ځای کې وي. دا دلته وي که نه ریکور انسیو ډاکومنټس، دې باندې چې تاسو کلیک کړئ نو هغه ډاکومنټس به راشي کوم چې تاسو سیو کړي نه وي، او تاسو مطلب لرې کړي وي، تاسو سیو کړي نه وي. نو که تاسو ته اچانک د هغې ضرورت شو چې ما خو لیکل کړي وو، ما خو خپل پیجونه جوړ کړي او هغه ما سیو کړي نه وو، نو هغه تاسو بیا دې ځای نه چې کوم دی ریکور کوی شئ. فار ایگزامپل زه کلیک کوم، نو څه ویم که زما سره وي دا ګوره زما سره زیرو فایل دی، زه چې کوم فایل کې هم کار کوم نو زه ډایرکټ سیو کوم، هغه دې ځای کې یو هم نشته. تاسو سره فار ایگزامپل تاسو په ایم ایس ورډ کې کار کوئ او تاسو نه یو فایل سیو نه شي، ډایرکټ د باندې بجلي لاړی شي، یا د باندې سیسټم بند شي، یا مطلب څه ایشو راشي، تاسو ډاکومنټ سیو نه کړئ، نو هغه دې ځای کې تاسو بیا کتلی شئ هغه ډاکومنټس په دې ځای کې پروت وي، ان سیو وي. تاسو به ډایرکټ اوپن کړئ، اول به هغه سیو کړئ، بیا به یې کار کوئ، صحیح ده. اوکې، بیا ګوره که نه مخکې ځو. ها، دا انفارمیشن شو د ټول ډاکومنټس. ها، دې سایډ ته دا وګورئ که نه دا پراپرټیز دی، مطلب سایز د دې پیج څونه دی، نو هغوی ناٹ سیوډ یټ، دا سیو نه دی، نو د دې سایز خو هم نشته. مطلب فار ایگزامپل که موږ دې ځای نه یو فایل اوپن کوو، فار ایگزامپل زه تاسو ته وایم اوپن مې دې کې والو سیکنډ کلاس ما سره یو فایل دی، دا ما اوپن کو. اوس به دې کې تاسو لږ ګوره ښه وپېژنئ چې د دې فایل باره کې به تاسو ښه وپېژنئ، انفارمیشن به د دې لږ ښه وي. ګوره که نه اول خو دې ځای کې دا راغو سیکنډ کلاس، دا د دې نوم ما دې له ورکړی دی، تاسو دلته برم کتی شئ سیکنډ کلاس نوم. دا سیکنډ کلاس چې کوم دی نو دا دې فایل نه ما نوم ورکړی دی، ټیک ده. بیا د دې لا ښکته لوکیشن دی، مطلب دې فایل باره کې تاسو ته A to Z وایي چې د دې څه حساب کتاب دی. ګوره دا فایل چې کوم دی ما په ایپ فولډر کې دی، په ایپ کې دنده بیا ما سره بل فایل دی، بل فولډر دی ما سره، سوري نیو فایل هیر ورته ما لیکلی، نیو فایل هیر. بیا هغې کې دنده بیا ما سره ډن فولډر دی، ډن کې ما بیا دا فایل هیر دی، صحیح ده. اوس تاسو لکه په اسانتیا سره بیا ډایرکټ هغه ځای ته تللی شئ، دا اوپن دا فایل بیا کتی شئ که نه. دې سایډ ته که اوس تاسو وګورئ که نه، نو د دې سایز چې کوم دی دا 12.6 KB دی،
صحیح ده. په دې کې پیجونه څو دي؟ په دې کې 1 پیج دی. په دې کې ورډ څونه دي؟ ورډ پکې یو دی. ګوره تاسو کتئ چې کې صرف ما ویلکم لیکلی دی، صرف ویلکم لیکلی یو ورډ دی بھیا. که تاسو دلته کې لږ نور څه ولیکئ که نه مای برادر ٹھیک شو. نو اوس وګورئ که نه دې کې به څونه ډاکومنټ څونه ورډز وي. ګوره ها انفارمیشن ته راشه او ورډز ته وګوره که نه ورډز ته 3 ورډز دی پکې، مکه پیج پکې 1 دی او ورډز پکې 3 دی. صحیح ده. دا ټوټل ایډیټینګ ټایم پکې هي چې څونه ټایم کې دا ایډیټ شوی دی، څونه ټایم کې کار شوی دی. صحیح ده. نو دا ټول انفارمیشن تاسو ته د پیج باره کې درکړي، د ډاکومنټس باره کې درکړي. صحیح ده. بیا دا ریلیټډ آرډرز دی. ګوره اول خو دې کې دا وګوره لاست پرنټډ مطلب کله باندې دا د چې لیکل لاس موډیفاید کله باندې جوړ شوی دی، کله باندې کریټ شوی دی. بیا لاس پرنٹ د دې نو ته کله هم پرنٹ لګا نه. اوس د زما د سیستم نه تا پرنٹ واسطو نو اوس مال وسنګ به طریقې چې زما سیستم چا پرنٹ راستره. زما اوس لګزه خپل سیستم ته کې ناستم او دې ځکه ما کتل چې دی باندې هو پرنٹ راستل شوی دی. مطلب کو پرنٹ والے ته بل ځکه هونه خي هم له دې ځکه هاي چې دا دې دلته کې یو پرنٹ راستل شوی دی په دې ټایم باندې. کله دې نه پرنٹ واغسل شي هغه دې ځکه بیا ښکاری په دې کې خطر لګلې چې لاس پرنټ نه ور مطلب دې نه ما چاته اړو پرنٹ اغسته نه دی. صحیح ده. بیا ریلیټډ پیپل دې دا اذر مطلب دا لیکل چا دی په کوم سیستم باندې دا لیکل شوی دی. اوس ګورم مستانه یو فایل واغستو په هغه ځدل د انفارمیشن ګورم مستانه ما فایل واغستو هغه ما په ای فولډر کې خو په ډی فولډر چرته مم کې خو کنه نو هغه دا سیم انفارمیشن هم مال راکې لکه چې مطلب سنوم دې فولډر او په کوم فایل کې ته هې په کوم ډرایو کې ته هې په کوم فایل کې دې هې هغه ټول دا ارڅ خبر کوي خو دې ځکه هغه ته بدل وي دې ځکه اوس دا ریلیټډ اته دا په کوم سیستم لیکل شوی دی هغه به دا ته په کوم سیستم اوس دې ځکه کې د چې دا زره بل چنه سیستم بل چنه فایل واخلم هغه دې ځکه بیا مون کمپیوټر نه خي هغه بیا بل کمپیوټر خي دې ځکه دا مون کمپیوټر دی مطلب دا زما والا کمپیوټر دی په دې باندې زما والا سیستم دی په دې باندې دا لیکل شوی دی په مون کمپیوټر باندې لیکل شوی دی. صحیح ده. ها بیا راځي مخکې دی نیو ته راځو. نیو ته تاسو ته مو وي کپرس کتا تاسو نیو بلانک پیج واړی نیو په دا بلانک ډاکومنٹ دی او دا تیار هغه تاسو ته ما کوم ویلو هغه ټمپلیټس دی کو دې کې مو وخت نه بیا تاسو دلته بر سرچ کوم شي کنه دا بلانک ډاکومنٹ دی. دا خو تاسو ما په اول ویډیو کې هم ویلو دا اوپن آپشن دی اوپن والا هم تاسو ما ویلو سیو آپشن دی. ګوره دې ځنه تاسو دا سیو کول غواړئ کنه مطلب لکارو پکې کو تاسو دا سیو کوئ نو دا تاسو دغه ځنه سیو کول شي دې ځنه دا سیو چې وه دې ځنه سیو کول شي دلته کې بر د دې ځکه د دې آپشن دام دی دلته کې سیو کول شي او د کنټرول اس سره هم سیو کول شي. د دې ډېر زیات شارټ کټ دی چې ته یو ویډیو بزو په شارټ کټ باندې هم وکما د دې چې څومره شارټ کټ دی زباغه تاسو ته وکما چې څونه مانز د دې زباغه تاسو ته باندې ویډیو کما نو بهتره ده چې تاسو د خپل ماوس په ذریعہ ماوس نه بجای تاسو خپل کیبورډ استعمال کړئ نو دا لږ ښه کاری کنه لږ ښه فونر دی چې تاسو ته مطلب شارټ کټ درځي. ماوس خو خرڅ له ورزي او ماوس خو خرڅ ته چوړې نو هغه باندې بیا خپل شارټ کټ وی لگا څنګه دلته تاسو راځي کنټرول اس لیکلې وي دلته تاسو راځي کنټرول بی به لیکلې وي دلته تاسو راځي کنټرول آی به لیکلې وي کنټرول یو به لیکلې وي دا ټول چې کوم نه د خپل شارټ کټ دي تاسو هغه بیا ځکوي شي د دې ماوس په ذریعہ هم ځکوي شي مطلب تاسو به کرسر دې نو تاسو ته اندازه کېږي تاسو ته پته لګي چې د دې کم شارټ کټ دی. صحیح ده. خو بیا د دې نه علاوه زه هم تاسو ته بیا هدا یو ویډیو به جوړه کوم او تاسو ته بزو وایم چې کم شارټ کټ دي سونه چې زما زري اوب زه تاسو ته کوم. ها مخکې زه فایل کې مخکې بیا سوي فایل کې مخکې بیا سیو ایز آپشن دی. دا سیو ایز آپشن د دې لپاره دی کوم مطلب دا سیم ډاکومنټس دی او ته په دویم نوم سیو کې مطلب ما سره اوس دا ډاکومنټ دی کنه او زه هم چې عمده لیکل ځان د پارم کوم او زه د خپل مرګري د پارم کوم یا د خپل روډ د پارم کوم دا هغه نوم پکې لیکم زه پکې دې کې لکه ما لیکل وکړو کنه نو فار ایگزامپل ګوره کنه دا ګوره کنه فار ایگزامپل دا لیکل چې ما کړی کنه دا لیکل چې ما کړی دی په دې کې دلته زمانوم دی فار ایگزامپل اکبر. صحیح ده. دا لیکل ما کړی دی خو دا ما خپل ځان د باره کړی دی کې زمانوم دی. صحیح ده. اوس ته وایې که دا سیم ډاکومنټ زه د بل ملګري د باره هم سیو کوم صرف د هغه نوم پکې اچوم او نور لږ د هغه پکې خپل کار کوي زه پکې خپل کار کوم خو دا سیم لیکل دی همدا لیکل دی نه یې د باره موږ سیو ایز آپشن یوز کوو دلته کې دا تاسو ګوره سیو ایز مطلب هغه یو خو چې کوم دی هغه په سیکنډ کلاس باندې سیو دی کنه سیکنډ کلاس باندې تر سیو ایز کا
سیو ایس چې تا کلیک کو نو چې سیو ایس کلیک کو اوس تاسو د په کم ځای کې سیو کې هغه یو فایل خو سیو د ساتي کوم سیکنډ کلاس ولا دی هغه خو باندې چیرل کېږي هغه کې به هیڅ فرق نه راځي خدا دویم چې کوم دي تاسو کې په دغه سیم ډیټا باندې په سیم ورډز باندې په سیم لیکلو باندې ته چې کوم داسې کې نو په کم ځای کې څه کول غواړي نو ته بیا براوز سره وګوره هغه فایل هم دلته کرنٹ فولډر چې ته چې دغه فولډر دغه فایل په کم فولډر کې هم پای کې راځم سیو کا نو کرنٹ فولډر کې ته په کلیک کې او کنه ته وایي کې نه سیو کوم بیا براوز تراشه بیا اف تراشه یا فار ایگزامپل ته ډیسکټاپ تراشه او دلته تو لیکا مطلب थर्ड क्लास लेखा फॉर एग्जांपल गोरा थर्ड क्लास में लेखलो اوس دلته کې بروګر دا اوس थर्ड क्लास اول والا چې کوم دی هغه لاړو او دا دی थर्ड क्लास والا صحیح دا اوس دا سره دوانه هایم چې دا موږ سره دوانه څنګه په سیم باندې فار ایگزامپل دا ته بل منګری دا थर्ड क्लास والا جوړ کو دا دغه دا غنوم اچوا ونه فار ایگزامپل دغه ته دا خپل مرګري نوم واچولو او دا ته هغه د پاره اوس سیو کې نو دا هغه د پاره اوس سیو کې نو هغه د بیا لاټه کنټرول اس وها او یا دې درشه سیو بٹن وها اوس دغه به د نوم وي او هغه کې به زمانو وي کو پدې کې ز سکار کومه نو ځکه ز کنټرول اس وها باندې کې بزان نصیب کیږي هغه کې بزان نصیب کیږي سیم لیکل به نو مطلب او چې سر ډیټا پکې ته چینج کې نه هغه چینج کیږي ټیک دا اوس تاسو ته هم کنه هغه کولاو فایل تراشه اوفن تراشه یو دا دی یو थर्ड क्लास वाला دی یو سیکنډ क्लास वाला دی ما سره بره थर्ड क्लास वाला کولاو دی زدل تر ادمه سیکنډ क्लास वाला هم کولاو مطلب دو کولاو ما ګوره دې نه هم تاسو اندازه کې دې ته تاسو ګورئ کنه دا ورډ والا چې کوم آپشن دی دا دې باندې تاسو ماوس کرسر کې ښکاری درته دا ګوره دلته کې دې باندې تاسو کې دی کنه ماوس کرسر په کې دی نو دلته کې ښکاری سیکنډ क्लास والا او سره زما اکبر نوم په ښکاری بیا دلته ګوره थर्ड क्लास والا سیم لیکلی نو دا مطلب مې ردینه دا چې تاسو سیم ډاکومنٹ چې کوم نه په زرګو فیرې باندې سیو کولای شئ مطلب یو پر تاسو لیکلو کو هغه ته څونه مرګرو ته جوړه بس صرف دا هی ډیټا پکې اچول لکه مطلب تا یو اپلیکیشن لیکلو یو درخواست لیکلو او هغه ته بیا اوس مزال یو اپلیکیشن لیکلو یو درخواست مې لیکلې او هغه اپلیکیشن ستاله ضرورت شو نو زه به صرف خپل نوم لرم صرف ستانو مې پکې واچم دا مطلب ته په یو ټایم باندې مطلب اوس اپلیکیشن لیکم دلته او زه پکې یو سل پیره سیو کوم او ډیپر نمونه ورته ورکوم نو مطلب په لک ټایم ته ډیرو مرګرو ته یو شنکار کولی شي صحیح ده ها بیا مخکې زو فایل تراشه دا پرنٹ آپشن دی دلته پرنٹ مطلب کله دې ته پرنٹ اخلي پرنٹ د دې فایل نه هغه ته دلته کې پرنٹ باندې کلیک کنو پرنٹ پته وځي په دې آپشن باندې هم وځي او کنټرول پی چې وه نه هم ته بیا وځي کنټرول پی باندې هم پرنٹ وځي ها او دلته کې شیر آپشن دی مطلب دا فایل کو تاسو سره شیر کول غواړئ نو د دې لپاره به تاسو خپل اکاونټ پکاروي لکه مایکروسافټ ورډ کې په مایکروسافټ کې به تاسو خپل اکاونټ جوړوئ نو پای کې بیا ډېر فیچرز دي چې هغه تاسو ته بیا اویلیبل وي اوس دا چې کوم دي چې تاسو ریکوایرډ دي تاسو اکاونټ پکار دی ګوره کنه تاسو ایمیل باندې کلیک کړئ تاسو ایمیل اچا تا ایمیل ته لګي کنه فار ایگزامپل نو دا بدل کې تاسو سند پی ډی ایف کې لګي کنه ایکسپیس کې لګي مطلب کم دا کې لګي ټایپ اف فایل کې لګي کنه نو حالانکه دې لپاره به تاسو بیا دا پکاري دا آوټلوک ته به تاسو لګي کنه نو الته کې به تاسو ایم ایس ورډ مایکروسافټ چې کوم مایکروسافټ تاسو اکاونټ پکار دی نو تاسو ایت مایکروسافټ اکاونټ ضرورت راځي आई باندې موږ چاته زه هر ان شاء الله یو ویډیو جوړ کوم او کدا څه مطلب سایت ته قانون کوم کله فایل پروټیکشن لګوم کله مایکروسافټ اکاونټ باندې کار کوم نو مطلب دا ایم ایس ورډ باندې بیا پات شي نو زه مې چې دې باندې کار کوم او حالانکه آی کې تاسو څه کوېسچن وی هر عامه ته کمنټس کوي او زه به بدل پای باندې ځان له ویډیو ونګم هم مطلب دا کورس په یو frequently روان وي consistently روان وي دا به سموث چلیږي ان شاء الله نو بیا مخکې زو د ایکسپورټ آپشن دی ایکسپورټ دا هم شیر شو کوم مطلب بل چا سره شیر کول غواړي کنه ایکسپورټ مطلب دا ته ځان سره سیو کا نو دلته لګلې په پی ډی ایف کې ته ځان سره هم سیو کول شي دم اوس په ایم ایس ورډ کې کار کوم کنه نو کدل لګته غواړي چې دا په پی ډی ایف کې ځان سره سیو کو نو په دې باندې ته کلیک کړه به تاسو په پی ډی ایف کې سیو شي صحیح ده په پی ډی ایف کې به تاسو سره سیو شي خلک دا څه کوي چې په ایم ایس ورډ کې فایل سیو کی او بیا د نیټ فزرې باندې هغه بیا دغه ویب سټ شته پای باندې بیا د خلک چې کوم نو ایم ایس ورډ نه بیا پی ډی ایف تاړي
په هغې باندې بیا ټایم لګېږي ډیټا دې پرې لګي ډېر پیسې دې پرې لګي که نه نو دلته کې ته بیا فري اف کاسټ چې کوم دی نو بغیر د څه مشکله تاسو دلته کې کریټ پی ډي اف باندې کلیک کړئ نو تاسو سره پی ډي اف کې سیو شي ها بیا د کلوز آپشن دی مطلب دا ډاکومنټ تاسو کلوز کول غواړئ نو بس کلوز شو هغه یو کلوز شي یو پاتې شو دا وینئ صرف علي ارمان والا پاتې شو نو دغه نه تاسو کلوز کولی شئ او بیا د اکاونټ والا آپشن دی دلته کې تاسو خپل اکاونټ کولولی شئ دا ساین ان کې دلته کې بیا تاسو خپل اکاونټ کولولی شئ په دې به انشاءالله بیا چې تا ویډیو وکړو او دا آپشنز دی دا هو مطلب دغه د ایم ایس ورډ والا آپشن دی چې تاسو مطلب په ایم ایس ورډ کې څنګه کار کوئ که نه هغه تاسو د دې کې د خپل مرضی آپشن ځان ته مخامخ کولی شئ فار ایگزامپل ګوره که نه کسټمایز ریبن کې تاسو دلته کې ځان سره کار کولی شئ خپل خوښې والا تاسو چې کوم دی ټیپ ځان ته دې ته مخامخ کولی شئ ګوره که نه زه دلته په هوم کې وګوره کلیپ بورډ دی فونټ دی پیراګراف دی سټایل دی ایډیټینګ دی دا لږ سایډ کې تاسو کنه دا ګورئ په هوم کې دا ټول کلیپ بورډ دی فونټ دی دا ټول هر څه چې کوم تاسو په خپل مرزي باندې لګولی شئ د تاسو برکت شکر ها په هوم کې ما سره څه دي اول کلیپ بورډ دی بیا څه دي بیا فونټ دی بیا پیراګراف دی بیا سټایلز دی بیا ایډیټینګ دی نو دا تاسو په خپل مرزي باندې چینج کولی شئ خپل دغه ته راوستئ خو زما به ریکمنډیشن دا وي چې بالکل دا سیټینګ مه چېړئ دا چې مسور طرف نه څنګه راغلی دی ډېر زبردست راغلی دی د دې په طریقه باندې تاسو زده کړئ د دې په طریقه باندې تاسو ځان عادت کړئ نو انشاءالله ډېر ښه به شی به کوئ په دې کې هېڅ چینج مه کوئ دا ټول آپشن تاسو ته هم په دغه ځای کې ټول اویلیبل دي خو مطلب سم مخکې وروستو دي نو خپل مرضي په دې ځای کې مه کوئ دا ټول چې کوم دی مسور طرفه ښه صحیح راغلی دی بیا دلته کې ګورئ یو بل آپشن دی کویک ایکسس ټول بار دا بېشکه تاسو په دې کې لږ غونډه کې بیا چینج کولی شئ ځکه دا کویک ایکسس ټول بار دی که نه په دې ټیبونو کې که تاسو کې داسې یو ټیب وي چې هغه تاسو نه بعضې ټایم هیر شي ورک شي دی نه چې مطلب هغه اوس پته نشته په هوم کې و په انزرټ کې و ما خو دې کې ټیبل راوستی و چې اوس پته نشته هغه په ډیزاین کې دی که هغه په لی آوټ کې دی که په ریفرنس کې دی ما نه اوس هیر دی نو دا کویک ایکسس ټول بار دی دې ته وایي کویک ایکسس ټول بار دا بیا تاسو ځان ته مخامخ کوی شئ په دې ښکته کې خو بالکل چینج مه کوئ دا کسټمایز ریبن کې نه دی دې کې خو بالکل چینج مه کوئ دا خو زبردست راغلی دی مایکروسافټ کمپنۍ طرفه چې کوم دی بالکل زبردست دی دې کې چینج مه کوئ دا صحیح راغلی دی کسټمایز کویک ایکسس ټول بار کې چې کوم دی نو دې کې تاسو به لږ چینج کوئ چې ستاسو مرضي ده که تاسو به کول غواړئ هم صحیح ده که نه کول غواړئ هم صحیح ده خو دا هم ډیفالټ دغه څلور راغلی وي دا ټیبل پکې ما بیا ایډ کړی دی ګوره که نه دې کې دغه آپشن دی اولنی دی سیو دا دی سیو دا دی انډو مطلب تاسو یو کار وکړئ هغه تاسو نه بیک شي بیا راوستل غواړئ نو دا انډو دی ټیک شو بیا دا ریډو دی مطلب انډو ریډو باندې هم زه تاسو ته به ویډیو کوم انډو ګوره که نه کنټرول یو سیز تاسو ولیکو ما ولیکو برادر فار ایگزامپل ما برادر ولیکو هغه ما ډیلیټ کو نو هغې په ځای ته انډو استعمالولی شي چې ته کله انډو استعمال کړې هغه به واپس راشي هغه برادر او که ته دا ریډ ووهې نو واپس په لاړ شي د دې دا حساب دی خو په دې کې یو ډېر غټ لوجیک دی په دې باندې لکه ډېر خلک کنفیوز کېږي په دې به هم زه برابر انشاءالله یو 2-3 منټ دپاره 4 منټ 5 منټ دپاره یو ښه مزیدار ویډیو جوړه کړم په هغې کې به زه تاسو ښه ډېر مطلب ورډز ولیکم په هغې کې به ډفرنټ طریقو سره زه انډو ریډو باندې تاسو پوهېږم صحیح ده ها دا مایکرو آپشن پکې مخکې به راځي تاسو ته به وایم دا ټیبل آپشن پکې دی نو دې کې دا آپشن شته تاسو که غواړئ که دې کې ځان ته بل یو آپشن سلیکټ کوئ ګوره که نه دلته کې زه تاسو ته شیپ والا آپشن کېدم شیپس په دې کې دا ایډ به کلیک کړئ دلته به شیپس راشي او ښکته به دا لږ به راکړئ دلته ښکته اوکې کړئ دا ګوره که نه شیپس راغی او دې کې تاسو شیپس لګوی شئ ګوره که نه دا شیپ دی دا زه دې کې لګوم بیا هغې له ته کلرونه ورکوی شي دا کیسې کتارې ټولې مخکې روان دي خو به هر حال ما تاسو ته صرف د دې پورې ویلې چې دا کویک ایکسس ټول بار دی تاسو دا خپل ځان نه جوړولی شئ په خپل مرضي باندې دا ځان جوړولی شئ ټیک شو ها دغه وشو فایل کې څه پاتې شو فایل هم وشو ها ټیک ده بیا نن دپاره دونه ویډیو کاپي وایي انشاءالله نور ویډیو به نیکسټ کوو بل ویډیو کې به زه تاسو ته نور د دې هوم باره کې وایم د دې انزرټ باره کې به وایم تاسو ته انشاءالله بیا که ویډیو مو شوی نو پلیز لایک کړئ او سبسکرایب کړئ چا سبسکرایب کړی نه پلیز سبسکرایب کړئ او انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به بیا نیکسټ کار کوو د الله په امان الله مو خوشحاله و آباد ساتئ